بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران دوستانو، ښه راغلاست. نن موږ تاسو د دې باندې کار کوو څنګه کولی شو د مصنوعي ځیرکتیا پر مټ باندې د خپلې خوښې ویډیو یا تصویر جوړ کړو. ډېرې ویب سایټونه دي موږ سره چې هغه پرې نه دي، یوازې تاسو کولی شئ په هغې کې یو څو عکسه او یا یو یا دوه ویډیوګانې جوړې کړئ، بیا دغه سبسکرایب کولو ته اړتیا وي، یعنې تاسو څخه یو اندازه پیسې غواړي. دې لپاره چې تاسو مثال کومه کمپنۍ کې کار کوئ یا مو شخصي شرکت وي، خپل شخصي کاروبار لرئ، څنګه کولی شئ ځان لپاره د اعلانات جوړ کړئ یا په ویډیو شکل باندې د دې په خوا کې تصویرونه بینرې جوړې کړئ. دې لپاره تاسو ته یو پرې ویب سایټ ښیم. راځو کروم براوزر ته. په براوزر کې نیو ټب ته راځم، دلته ورته لیکو چې پیکس ورس، صحیح ده، پیکس ورس AI دې باندې کلیک کوو. کله چې دلته راسو پیکس ورس موږ ته دغه ویب سایټ دلته راښیي، دې باندې کلیک کوو. تاسو باید یو ګوګل اکاونټ ولرئ، جیمیل اکاونټ، ګوګل ته لاګین سوي اوسئ او د همدې مثلا دا زما ګوګل اکاونټ ته دې په زور ته لاګین سوی یم. د دې ویب سایټ خوبي دا ده چې هره ورځ تاسو ته شپېته کریډیټه درکوي. مثال نن تاسو ورباندې درې څلور ویډیوګانې جوړې کړې یا مو ورباندې یو څو تصویرونه جوړ کړه، ستاسو کریډیټ خلاص. نو کله چې سبا همدغه وخت بېرته دغه ویب سایټ تاسو خلاص کړئ، تاسو ته شپېته نور کریډیټه په فري شکل باندې درکوي. تر څنګ تاسو کولی شئ چې نور اضافي کریډیټ واخلئ. دلته ملګری انوایټ کړئ، لینک کاپي کړئ، په واتساپ کې خپل ملګري ته ولیږئ، یو ملګری دوی درې څومره چې تاسو کولی شئ په همغه اندازه ډېر کریډیټ تاسو ته درکوي. مثال 5 ملګري مو دعوت کړل، 300 ډېر کریډیټ تاسو ته درکوي. نو دا دلته په درد خوري چې کله تاسو بیا ویډیو جوړوئ، ډېرې ویډیوګانې جوړولی شئ، د ویډیو هغه وخت ډېر وي، مثال سیکنډ یا منټ پورې، تر څنګ یې ډېر تصویرونه جوړولی شئ. مثال زه راځم دلته که غواړئ ویډیو جوړه کړئ، ویډیو دلته جوړوئ، صحیح ده، عکس امپورټ کړئ یا بل څه خپله ویډیو کریټ کړئ. تر څنګ یې ایمیج برخه لري او موږ سره مختلفې ټمپلیټې لري. نو زه راځم دلته لومړی مخکې له دې چې ویډیو جوړه کړم راځم ایمیج برخې ته. دلته مثلا ما یو ایمیج جوړ کړی هم ده الریډي، راځم یو ایمیج امپورټ کوم، کلیک باندې البته اپلوډ باندې کلیک کوم. زه راځم ډیسکټاپ ته، دلته ما سره تصویرونه ول، مثال دغه تصویر زه راخلم. دا ما اپلوډ که، دا لرې کوم پخوانی تصویر دا چیک کوم، زه کنفرم کوم او دلته ورته خپل متن تاسو لیکلی شئ. مثال زه ورته لیکم، ما متن لیکلی و، مې کاپي کړی، دلته یې پیسټ کوم. He is wearing dark sunglasses covering his eyes. دا په دې شکل تاسو کولی شئ یو متن هم په پښتو یا په انګلیسي باندې چیک کړئ، دلته ورته ولیکئ او د هغه په اساس باندې خپل تصویر جوړ کړئ. که غواړئ چې دا تصویر جوړ کړئ نو راسئ دلته موږ تاسو سره مختلف اسپیکټ رایټیو دي، صحیح ده، په کوم شکل غواړئ تاسو تصویر کریټ کړئ. مثلا دغسې وي، په دې شکل باندې وي یا ورټیکل شکل باندې وي، دلته یې ټوله اندازه وي. د دې تر څنګ یو تصویر جوړول غواړئ، دوه غواړئ، درې غواړئ، که نه همزمان یو کفایت کوي. د دې تر څنګ تاسو کولی شئ دلته ریزولوشن ورته انتخاب کړئ، 1080 مثال دلته بیا تاسو څخه 10 کریډیټه کټ کوي. یعنې کله چې تاسو های کوالټي تصویرونه جوړوئ نو تاسو کولی شئ په ورځ کې تر شپږو پورې تصویرونه جوړ کړئ. او که چېرته بیا ویډیو جوړوئ، مثال ویډیو جوړوئ، دلته راسئ په ورته شکل باندې تصویر انسرټ کړئ، اپلوډ یې کړئ او دلته د ویډیو لپاره هم مختلف کوالټۍ شته، مثال 360 پیکسله، 540 پیکسله، 220 پیکسل او 1080 پیکسله. د 1080 پیکسله هغه کریډیټ چې د 80 دي نه پوره کېږي، نو په 220 کوالټۍ کې بهترینه ویډیو کولی شئ تاسو جوړه کړئ. تر څنګ یې وخت ورته ټاکلی شئ، تر 10 سکندو پورې تاسو کولی شئ دې ته وخت وټاکئ. مثال که 540 پیکسله کوالټي وټاکم نو زه کولی شم یو ویډیو جوړه کړم چې هغه 10 سکنډه وي او هره ورځ زه یو ویډیو چې کوم ګریډ کولی شم. راځم ویډیو تاسو بیا خپله جوړوئ. زه دلته یو ایمیج جوړوم، ما ایمیج الریډي انسرټ کړی، دې باندې
کریټ کلیک کوم لږ وخت نیسي انکیو بهترین ویب سایټ د کسانو لپاره چې هغوی روزانه اعلانات جوړوي ترڅنګ یې انیمیشن ویډیوګانې جوړوي ځکه فری ده او هره ورځ تاسو ته شپېته کریډیټ په فري شکل باندې درکوي ما سره تصویر ګریډس وګورئ ما یوازې تصویر انسرټ کړي دلته راسم دا وګورم اوپن یې کړم ما متن کې ورته لیکلي وو چې he is wearing dark sunglasses covering his eye walk calmly along the river bank the sound of flowing water beside him دغسې نور څه مې ورته لیکلي وګورئ د شکل یو تصویر چې که ماته ګریډ کړه کولی شئ ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ او هغه ډاونلوډ کړئ اوس که راشم زه ډاونلوډ فولډر ته راسم ګورئ های کوالټي تصویر ده ډېر منظم تاسو کولی شئ غوښتنې په اساس باندې خپل تصویر ګریډ کړئ ترڅنګ کولی شئ اوس ما یو تصویر جنریټ کړه ګریډ مې کړه ما سره 50 کریډیټ الریډي شتون لري کولی شم زه یو ویډیو هم ګریډ کړم صحیح ده اوس که راسم همدغه متن کاپي کړم کنټرول سی او راسم ویډیو برخې ته په ویډیو برخه کې ما همدغه تصویر انسرټ کړی او دلته چې کومه هی واک اوس به دا انیمیشن غوره کړي مثلا دغه 360 پکسله ویډیو زه جنریټ کوم دلته راځم 40 کریټ مانه غواړي دا زه ګریډ کوم نو ویډیو لږ وخت نیسي لږ ورته منتظر کیږو ګورئ 3 یو اته همداسې مخکې ځي تر څو چې 100% پوره شي